السلام علیکم و رحمت الله. تاسو ته اکثر داسې ویډیوز مخې ته راځي چې الک جینۍ شوله او جینۍ الک شولو، دا بالکل ممکن ده نه. نن تاسو ته دې خبرې د حقیقت ښکاره کوم. د ګردې د پاسه یو سیستم لګېدلی دی، هغې ته وایي ایډرینل ګلینډ، او د هغې درې ایسی دي. دا یوه ایسی کارټیزول خارجي، دا بل ایسی الډسترون خارجي، او دا بل ایسی اندروجن خارجي. هغې ته وایي د نارینه و هارمون. یو مرض دی چې په هغې کې مور پلار په خپلو کې خپلوانی، او په دې بنیر کې زموږ سره یا د بهر نه چې راځي دنیا شي کې سونه مونږه ډایګنوز کړي دي. خو یو ماشوم ما ویډیو ورکړې ام وه، نو دا دوه شیزونه به لږ جوړیږي او الډسترون به پکې زیات شي، ټیسټوسترون. نو چې دا پکې زیات شي، نو دا جینۍ ماشومه چې پیدا شي، نو د هغې د وړو بولو ځای به په غټېدو شروع شي، او د پیدایش سره به غټ وي. نو دی به وله نوم عبدالله، رحمت الله، اویس، ذوالقرنین کی دي. په حقیقت کې دغه ماشوم چې کوم دی، دا جینۍ دی. خو دا یو هارمون اندروجن چې په ده کې کله سیوا راشي، دا دوه نه جوړیږي. نو دې حالت ته وایي کنجینیټل ایډرینل هایپرپلیزیا. د دې بیا دوه قسمونه دي. یو چې دی هغې ته وایي کلاسیک. نو درې هفتې یا دوه هفتې یا څلور هفتې بعد به دا ماشوم په مخه الټه شروع کړي. نو چې الټه شروع کړي او ډاکټر له لاړ شي او ډاکټر پرې پوهیږي، نو چې هغه چک کړي، نو هغه به راته ووایي چې دا جینۍ ده. نو هغې ته به ډریپ ورکړي او هایډروکارټیسون او فلوډریکارټیسون ورته وایي. دا به ورته شروع کړي. زه دا ګولو پکې تاسو ته پکچر درکوم. ډېر شي ماشومان په بونیر کې دي چې هغې دا ګولۍ خوري، او هغه ګولۍ شارټ کیږي. هغه د انګلینډ نه راتلي، نو اوس انډیا او ایران والا میلاویږي، ډېر شي خلک یې اخلي. دغه ګولۍ به دا خوري، خو د دې ماشومې د وړو بولو دا ځای به پرور باندې غټېږي، څنګه چې د الک وي. نو دا به الټه نه کوي، د وجود توروالی به ختم شي، ترقي به روان نه شي. خو که ګولۍ ته پرېږدي، نو د دې ماشوم به ګیر هم راخیږي، برید به هم راخیږي، وجود به هم د ویښتو ډکېږي، وجود به هم توریږي. ځکه چې په دې کې دا ټیسټوسترون چې کم دي، هغه ډېر زیات خارجېږي. نو په دې ګولو باندې هغه مونږ دباو کړي دي. د دې بل یو قسم دی، هغې ته وایي نان کلاسیک سی ای ایچ. نو ماشوم چې پیدا شي، نو خلک وایي دا اویس دی یا بل الک نومولی خی، او د وړو بولو ځای د هغه پرورو غټېږي. خو چې خټکۍ ورته وګوري، نو په هغې کې بدن نه ټیسټس نه وي، نو هغه ځای به دقه شانتې فولډ شوی وي. د لاندې به پکې د زنانو سیستم وي. دن نه چې وله الټراساؤنډ کو چا په وخت باندې وکړو، نو بچی دانه به پکې وي. اووریز چې کوم دي، هغه به پکې وي. خو چا پته ونه لګوله. نو دا جینۍ ماشومه چې 14-15-16 سال ته ورسي، د دې ګیره راوخیږي، ویښته راوخیږي. ځکه چې د دې کارټیسول او الډسترون خو کم خارجيږي، خو د دې اندروجن چې کم د نارینه هغه هارمون دی، هغه زیات خارجيږي. دې ته وایي نان کلاسیک ټایپ. وسو دې ته به یا بیماری شروع شي، منسټرویشنز، او یا به ریګولر یا به ایر ریګولر وي. اواز به د نارینه وشي غټ به شي، برید به راوخیږي، ګیره به راوخیږي. چې ډاکټر له لاړ شي، د ډاکټر پر شک راشي چې دا خو سی ایچ دی. نو چې الټراساؤنډ ورته وکړي او دننه سیستم یې وګوري، نو په هغې کې به یوټرس او اووریز وي، او بهر به ورته د وړو بولو ځای کلایټورس چې کوم دی، دومره غټ شوی وي څنګه چې د نارینه وي. نو یو غوغا به جوړه شي، انګامه به جوړه شي. جینۍ الک شوله او الک جینۍ شولو، دا بیسیکلی و جینۍ. خو په وخت باندې پته لګېدلې وي، الله پاک دې چرته هم نه کوي چې الته الک را لګېل اوس ته جینۍ کا، او دلته کې جینۍ را لګېل اوس په دا الک شي. دا وی بیسیکلی ډیزیز، نو دغه نه غوغا جوړه شي. السلام علیکم.